کوم زما نوم شیرین ګل دی او مونږ افغانستان ته راغلی یو او روزګار نه و او کاروبار نه و مونږ ته دلته راغلو او دا یو خیمه دلته درولې دی په خیمه کې درې کورم شته دوی کورم شته داسې او مونږ داسې گزاره کوو زموږ گزاره لږه خم نه دی او کاروبار هم دونه نشته سلیم وزګار دی او داسې ژوند تېروو کاروبار نو په افغانستان کې یخم و ماشومانان هم گزارم نه کېدل دلته راغو ډېر حالات خراب و نشته مونږ ته د فرش نشته نه دیګ شته نو کاسه شته یو په قرض راولي دي په هغې باندې درې کورم شته څلور کورم شته په هغې باندې یو دیګ پخوو په هغې باندې ګزاره کوو بچې ته خو پیسې نشته چې ډاکټر ته یې بوزو هغې ته ډاکټر ته وښیو دوای واخلو پاکستان حکومت سی هغه چې رحم په زړه کې وي وروره موږ سره خو کومک وکې یا پیسې یا د کور سامان وي چې هر شی وي چې موږ ته یې راکړي نو هیڅوک ماته پوښتنه نه کوي ماته حکومت هم غمونه نه کوي مونږ طالبان هم غمونه نه کوي مونږ مسافران خلق دی در بدر خلق دی مونږ اوس کندوز علاقه کې شرداري علاقه دی څوک چې په دې شرداره کې اوسېږي څوک چې یو کلی د نام هغه چرمګري په نام هلته اوسېږي څوک چې دلته راغلی په دې چمن کې یو سلی چې مریضان پکې دی څوک چې بې وسي ده څوک چې وس لري څوک وس نه لري مونږ سه په دې خاوره مونږ دلته پراته یو څوک چې کومک یې هغه هم الله دې کامیاب کړي نه کوي هم بس خدای دې بس هغه وبخي یا دلته بس هر څه وتښتېده هر ځای یو خو دې خو وتښتېده یو اخه وتښتېده بس مونږ مجبوري ده دلته بې وسي ده دلته